بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ بل ټاپک ته سیکنډ لاین اف ډیفنس کې پروټیکټیو پروټین کې بیا انټرفیران. تدې نه مخکې مونږه سیکنډ لاین اف ډیفنس شروع کړل. سیکنډ لاین اف ډیفنس کې زموږ سره مونږ سپیسیفیک خولي ویل دبليو بي سي دا غو زموږ سره ډیفنس سیستم کې سکار د مونږ ویل. بیا پس دا غینه بعد مونږ پروټیکټیو پروټین شروع کړل. پروټیکټیو پروټین بیا په دوه قسمه باندې دي، یو د کمپلیمنٹ پروټین او بل زموږ سره انټرفیران. انټرفیران زموږ سره خاص قسم پروټیکټیو پروټین دی. دا اوس یو خبره یاد وساتئ چې دا انټرفیران زموږ سره په درې قسمه باندې انټرفیران، یو د انټرفیران الفا، بل د انټرفیران بیټا او بل د انټرفیران ګاما. لکه سپوز دا زموږ سره خلیه ده، دا خلیه به دوباره دا ولیکم، دا زموږ سره سیل دی او دا په دې کې د نیوکلس او په دې نیوکلس کې دا خپل دنده ډي ان اے کروموسوم دی او په دې خلیه باندې دلته کې یو وایرس دی. وایرس په اټیک کوي. یو خبره په انټرفیران کې اوري مونږ چې په تیر لیکچر کې د کمپلیمنٹ سیستم یا د کمپلیمنٹ پروټین خبره کړو، هغه به د بکټیریا سره زیاتره جنګ کاوه، بکټیریا خلاف خپل طاقت او شو کاوه. خو دلته انټرفیران کوم پروټین چې دی دا به زموږ سره د وایرس خلاف کار کوي. د وایرس یو خبره څه بل اوري د انټرفیران. انټر پر څه ته انټرفر، انټر پر مطلب د چا په کار کې مداخلت کول. نو دا انټرفیران کوم پروټین چې دی کنه، لکه پرس کې دا اوس وایرس دی، دا وایرس دی او دا وایرس خپل ریپلیکیشن کې د خپل شان بچي پیدا کوي. نو منځ ته دا انټرفیران راغی، دا پروټین دا بچو د نفریدي د ځکه انټرفیران وي. خو به هر حال دا زموږ څه خلیه ده، په دې خلیه باندې وایرس اټیک وکړو. نو په دې نیوکلس کې د خپل ډي ان اے دی، په هغه ډي ان اے کې بعد د انټرفیران د جوړولو سره جین زی کنه چې کله وایرس راغی هغه جین فورن تیار کړو. څوک انټرفیران پروټین تیار کړو. دا انټرفیران پروټین د دې خلیه نه بار راووته. نو د اوس یاد ساتئ چې دا انټرفیران زموږ سره ایز سایټوکاینیز کار کوي. سایټوکاینیز څه کار کوي دې ته وګورئ. لکه زموږ دا یو خلیه ده او بل خلیه دا ده. نو دا خلیه به دې بل خلیه د څه سیګنل ورکوي چې یاره راځه روټۍ وخوره، یا مطلب راځه چې ته په چکر ځو، دا به دله څه سیګنل ورکوي که نه. هغه سیګنل زموږ سره دا انټرفیران به دا کوي. لکه دا خلیه به دې خلیه ته څه سیګنل یا څه جواب به پسې کوي. هغه جواب څنګه د دې څنګه جواب دی؟ د دې جواب دا دی چې کله به دې خلیه باندې وایرس اټیک وکړو، نو دا خلیه خو آلریډي تباه شوه، دې بچ کېدو څه چانس نشته. نو په دغه ټایم کې به د دې نیوکلس په ډي ان اے نه به انټرفیران جین دي، هغه جین انټرفیران پروټین زر تیار کړي او دا به خوشاله خو نور دغه خلیو ته ولېږي. لکه فرض کړه دا زموږ انټرفیران راوتلی دا ټیک دا انټرفیران دی. دا انټرفیران دې خلیې ته هم راغی، دې ته هم راغی او دې ته هم راغی. نو اوس په باقي چې دا نن کومه نورې خلیې دي دوی به خپل ځان بچ کوي. ٹھیک ده. لکه دلته خو په دې خلیه خو عمرانه ده، خو دوی خپل د کور نه یو کس ولېږه، جواب یې لکه محله ده، په محله کې یو کور کې باندې چا څه حمله کړې ده، نو په هغه کور کې یو کس دی، خصوصي کس دی، کس مونږ انټرفیران کنسیډر کوو چې هغه لاړ شي نورو کورونو ته وایي چې یاره تاسو خپل ځان ساتئ، په هغه کور باندې حمله شوه د تاسو ځان ساتئ. نو دلته کې به دا په محله کې چې څومره کورونه دي هغه به خپل مختلفو طریقو باندې خپل ډیفنس کوي. نو دلته کې زموږ جسم خلیې دي، نو دا خلیې به تقریبا درې قسمه خپل حفاظت کوي. نو دا خلیې به داسې چلو کړي چې دلته په دې خلیې کې کومه د پروټین د جوړولو مشینري ده. ګوره دا یو خبره اوس یاد وساتئ، یو وایرس ولې د جاندار جسم ته راځي؟ صرف د خپل بچو پیدا کول لپاره چې دوی خپل نسل سیوا کړي او هغه نسل به د زموږ په خلیه کې د بل جاندار په خلیه کې څه مشینري به استعمالوي، نو بچي به سیوا کېږي که نه. نو هغه مشینري دې خلیې ختمه کړله، ځان یې بالکل ډیلیټ کړه، ختمه کړه. نو که اوس وایرس راشي جوس دی راځي بار نه خدي ګرځي راګرځي هېڅ څه پیدا به نه ورکوي. او بل دا دی چې دا به دا خلیه به اوس دا خلیه ده، دا بل کار هم کولی شي، دا انټي وایرل پروټین هم تیارولی شي. انټي وایرل پروټین هم تیاروي. د وایرس باندې دا استعمال شي، د وایرس هم خراب کړي. د دې نه بعد به بعضې خلیې داسې چې هغه به خپل اپیپټوسس وکړي. اپیپټوسس مطلب چې دا خلیه به مکمل ځان ختم کړي. څنګه به ځان ختم کړي؟ په دې کې دلته بل یو ارګنیل دی، هغه ارګنیل ته موږ لایسوسوم وایو. لکه فرض کړه دا زموږ دا خلیه ده او په دې کې دا لایسوسوم دی. دا لایسوسوم به د خپلې ډایجسټ انزایم ته راوباسي او دا ټوله خلیه به بې تباه برباد کړي. لکه دا خلیه خو مکمل ختم، د دې وایرس د راتلو د یاري نه مخکې دې خلیې ځان ختم کړو. بل دریم قسم داسې خلیې وایي چې مطلب دا به امیون سیستم اکټیویټ کړي. لکه دا انټرفیران نه هغه دې خلیې ده،
نو د دې انټرفیران د وجې نه به بعضې خولې اکټیویټ شي، مطلب هغه میکروفیج یا مطلب نیوټروفیل وغیره یا نیچر کیلر. نو فرض کړه دا نیچر کیلر سیل دی، نیچر کیلر سیل دی یا میکروفیج دی، دې پسې انټرفیران خود نو دې انټرفیران دا اکټیویټ کړه هغه کړه دا به راشي او دلته کې به چېرته دا کوم خوله کې چې دا وایرس دی یا چېرته وایرس دی دا به په هغو پسې بله خولې به ختمه کړي، وبې وایرس به ختم کړي. نو دلته اوس د دې انټرفیران کارونه موږ وایو چې رول اف انټرفیران د انټرفیران کار سره زموږ په جسم کې انټر پر د وایرل اپلیکیشن وایرس خپل بچو پیدا کېدو ته دا نه پرېږدي. دغه قصه به اوس کوي لکه دلته راغی یوه یې خرابه کړه، نور که اوس د دې دا په خپل بچي پیدا کړي راوځي نو چې بل ځای کې د نور غولیو ته جال خور کړلی دا به بچي خپل نه شي پیدا کولی او ورک اګینسټ کینسر سیلز. د دې انټرفیران بل کار دا ما تاسو ته ویل چې دا بچه د میکروفیج یا نیچر کیلر سیل اکټیویټ کی د انټرفیران ولته راشي او زموږ په جسم کې چېرته داسې څه خولې چې په هغه کې به میوټیشن شوی هغه کې به مطلب غټېږي به ریپورټ سیل ډیویژن به کېږي د کینسر لګېدو خطره به کېږي. نو دا انټرفیران به هغه میکروفیج لکه فرض کړه زموږ سره میکروفیج خولې ده دا یې خبر کړه دا ما تاسو مخکې ویل نو دا راله او کینسر سیل دا دی دا ایسته انګار کړه وایي خبره یې ختم کړه. او بل دا دی چې هیلپ ان بیکټیریل ان پیراسایټیک انفیکشن. ګوره زموږ په جسم کې کله کله دا یوه خولې ده په دې خولې کې دا بکټیریا هغه په سور کې پرته ده یا بله دا خولې په دې کې پیراسایټ هغه په سور کې پروت دی ټیک ده. نو دا انټرفیران به لاړ شي او چېرته بله میکروپیج یا داسې څه خولې هغه پوجیانې خولې به خبر کړي او را به شي دا خولې به دننه وخوري او دا به دننه وخوري مطلب دا زموږ سره په بکټیریل او په پیراسایټیک انفیکشن کې مدد ورکوي. نور خو داسې څه کار نشته خو څه به وکړي دا انټرفیران به میکروفیج یا نیچر کیلر سیل یا چې کوم پوجیانې خولې هغو ته به رینګ وکړي هغه پسې لاړ شي چېرته تاسو راشي داسې خولې دي داسې کورونه چې په هغه کې دهشتګرد ناست دي نو هغه به راشي دا خولې به ترې وخوري ختمې به کړي سره دا دهشتګرد هر څه یې ختم کړو. نو دا زموږ سره انټرفیران ټوټل خبرې شوې. ګوره پروټیکټیو پروټین کې زموږ سره 2 نمبر انټرفیران دی. انټرفیران زموږ سره ایز سایټوکاینیز کار کوي. سایټوکاینیز کار مطلب دا چې دا خولې به دې خولې ته څه جواب کوي. نو دلته کې دې خولې دې ته جواب وکړو که نه د چا په مدد سره د انټرفیران څه جواب وکړو دلته وایرس راغلی د دې انټرفیران په مدد سره دې ولاړ دې خولې ځان د وایرس خلاف چې څه مدملي وه هغه یې خپله کړه. بیا انټرفیران زموږ سره په دغه درې قسم باندې زه امید کوم تاسو به د انټرفیران په امیونو سیستم کې چې څه کردار په هغې کې پوه شوي انشاءالله بیا په نوي ټاپک کې بیا ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.